مېدل د خلکو او جمعیې لپاره زیات مشکلات رامنځته کړي دي او د هغوی ژوند یې له خطر سره مخ کړي دي. د اشغال پر مهال د هر ډول تسلیحاتي ابزارو استعمال، د غیر قانوني کیمیاوي موادو استعمال، هغه سول چې زموږ پر جامعه، زموږ پر مځکه او زموږ پر زراعت باندې مضر اثرات اچولي دي او د هغوی نه همکاري د افغانستان د اوسني واکمنۍ سره د دې باعث شوي دي چې د اقلیمي بدلون مهمو او بدو اثراتو افغانستان زیانمن کړي دي. د اقلیمي بدلون ننګونو او خطرونو ته رسیدګي د ټولو حکومتونو مشترکو اقداماتو ته اړتیا لري او د ټولو شکیرو اړخونو ګډ کار او همکاري ته ضرورت لیدل کیږي. د دا ډول ملي بحثونو او څېړنو نتایج کولی شي چې د اړوندو ادارو سره د اقلیمي بدلون په برخه کې د پالیسیو او ستراتیژیو په جوړولو کې لازمه مرسته او همکاري وکړي. د افغانستان چاپیریال ساتنې ملي پالیسي په اساس د اقلیم بدلون مدیریت د افغانستان د اسلامي امارت د لومړیتوبونو څخه دی. د افغانستان اسلامي امارت له اقلیم بدلون سره د سازش په تړاو د اوبو مدیریت، زراعت، د ځنګلونو او سرځایونو بیا احیا کول او پاک انرژي په برخو کې په ملي کچه سترې برنامې او پروژې تر لاس لاندې نیولې دي. اوس مهال په افغانستان کې د پروژو د تطبیق لپاره ښه زمینه مساعده ده. الحمدلله په ټول افغانستان کې امنیت دی. هر ولسوالي، هر کلی، هر سیمې باندې ته تګ ډېر اسانه دی. الحمدلله یو نوع مشکل امنیتي نسته. تر اوس وخت تر ټولو ښه زمینه مساعده ده چې هلته پروژې تطبیق سي او کلو بانډو ته تګ وسي او ټولې موسسات یې کولی سي چې هلته په ښه پراخه او بېدریغه امنیتي مشکلاتو څخه چې هلته امنیتي مشکلات نه څخه دوی خپل کارونه مخته یوسي او موږ به د دوی سره همکاره یو. د اقلیمي بدلون مدیریت د چاپیریال قانون او د افغانستان چاپیریال ساتنې ملي پالیسي پر بنسټ د اسلامي امارت له اساسي لومړیتوبونو څخه دی. د چاپیریال ساتنې ملي اداره هڅه کوي چې د اقلیم بدلون په برخه کې د ساینس څېړنو ترسره کولو لپاره څېړونکو اکاډمیک بنسټونه متحرک کړي. دم ګړی افغانستان له خورا سختو اقلیمي خطرونو سره مخ دی. په دې لار کې باید په ګډه باندې کار وشي. ملي او نړیوال بنسټونه او خصوصي سکتور باید په خپلو کاري پروګرامونو کې د اقلیمي بدلون اړوند موضوعات شامل کړي او له دې پدیدې سره مبارزه کې پوره ونډه واخلي. له ټولو ملي نړیوالو هغو زمانونو څخه چې په ملل متحد پورې تړلي دي غوښتنه کوو چې په اقلیم بدلون پورې اړوندې پروژې او پروګرامونه چې تاثیر یې مستقیم پر محیط زیست او تغیر اقلیم وي له شعارونو څخه دې تیر سي او عملي اقدامات یې ترسره کړي. په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت له دوی سره بشپړ همکار کولو ته متحد او آماده دی. د چاپیریال ساتنې ملي اداره په هیواد کې د پورته ذکر شویو اهدافو ته په کتو د پروژو د تطبیق لپاره د پاریس موافقتنامې او د اقلیم بدلون د عمل پلان له مخې د ملي مشارکت تړون بیا کتنه غواړي تر څو د ذکر شویو اسنادو په رڼا کې پروژې تطبیق سي. د افغانستان د اقلیم بدلون له وړو اغیزو څخه د نړۍ په کچه تر ټولو اغیزمن او زیانمن هیواد دی. نو دا په نړیوالو د افغانستان حق دی چې له اقلیمي بدلون سره د مبارزې په برخه کې د افغانانو بشپړ ملاتړ او لاسنیوی وکړي. د نړیوالو لخوا د اقلیم بدلون په برخه کې د افغانستان 22 پروژې تعلیق شوي دي چې هغه د نړیوالو ملي میکانیزمونو جیسیب اډاپټیشن فنډ لخوا تمویلېدلې ځنډول شوي دي او غوښتنه مو دا ده چې دغه پروژې ژر تر ژره پیل او تطبیق کړل شي. دغه راز د اقلیمي بدلون په برخه کې ټولو مالي میکانیزمونو ته د افغانستان لاسرسی خصوصا د اقلیمي بدلون په برخه کې د خساراتو او ضایعاتو نوي صندوقونو ته دې زموږ د لاسرسي زمینه برابره شي ځکه افغانستان د ټولو چاپیریالي کنوینسیونو رسمي عضویت لري او د ټولو تعهداتو ته ژمن پاتې شوی دی. په سیمه ییزه او نړیواله کچه چاپیریالي غونډو او کنفرانسونو خصوصا د ملل متحد د اقلیمي بدلون کنوینسیون په ټولو غونډو کې د افغانستان ګډون یقیني کړل شي. موږ هیله لرو
د اقلیمي بدلون نړیوال کنفرانس قاب 29 ټاکل شوی سږ کال په آذربایجان کې دایر شي، افغانستان ته دې رسما دعوت ورکړل شي تر څو موږ پکې حضور ولرو او د خپل حق غوښتنه وکړو او د افغانستان اسیب پذیري شریک کړو. له افغانستان سره باید په مالي او تخنیکي برخو کې په پراخه کچه د یو زیانمن سوي هیواد په حیث مرسته او همکاري وشي. تر دې ترڅنګ موږ د افغانستان له خلکو څخه غواړو چې د چاپیریال ساتنې، د طبیعي زیرمو د حفاظت، د ځنګلونو د وهلو مخنیوي، د اوبو له منابعو څخه په اغېزمنه او معقوله توګه د کار اخیستلو او د اقلیم بدلون د اغېزو سره د مبارزې په برخه کې خپل فردي او اجتماعي مسؤلیت ادا کړي، ځکه دا هیواد زموږ دی او ساتنه یې پر موږ لازمي ده. او د افغانستان چاپیریال ساتنې ملي ادارې تر خپله وسه پورې خپلې هڅې کړي دي. د فتح څخه وروسته الحمدلله زموږ ټول ځنګلونه خوندي شوي دي. مخکې زموږ د ځنګلونو قطع روانه وه، هغه وخت کې د اشغال مو ځنګلونه لکه څنګه چې مو انسانان او کورونو و حیوانات نه وو خوندي، داسې ځنګلونه مو هم په بېرحمانه ډول باندې قطع کېدل د خلکو دپاره یو عادي روزګار و. او په هغه وخت کې بمبارونه مو هم پر ځنګلونو پر زراعت باندې بد اثرات درلودل او ځنګلونه مو بمبارېدله. اوس الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت په دې توانېدلی دی چې د خپلو ځنګلونو حفاظت وکړي، په بیا احیا کولو کې تر ډېره حده پورې ډېر کار شوی دی. نو د نړیوالو باندې بیا هم دا غږ دی چې د افغانستان د ولس په دې کار کې د هغوی ته زمینه برابره کړي او دغه موضوع سره تعامل وکړي او دا د سیاستي موضوعاتو څخه لرې وساتي. ستاسو د حضور څخه مننه د یو سمسور او آباد افغانستان په هیله. از صحبت‌های جناب معین صاحب جهان سپاس. And now I would like to request Mr. تاریا واتردار to start his speech. آقای جنبش شما بفرمایید دیگه صحبت‌هایشان رو ترجمه. Thank you very much, and warm thanks to the Government Media and Information Centre for hosting this climate dialogue both on Monday and Tuesday this week, as well as the press conference today. ډیره زیاته مننه د ټولو رسنیو له استازو او همدا ډول د حکومت د رسنیو له مرکز څخه ډیره زیاته مننه چې په تیرو درو ورځو کې دا مهم کنفرانس کوربتوب په ډیره ښه بڼه ترسره کړ. So the dialogue was co-hosted by the Norwegian Afghanistan Committee, NAC, and the National Environmental Protection Agency, NEPA, and CMI, which is an independent Norwegian research institute. دغه ملي بحث د افغانستان لپاره د ناروې کمېټې لخوا رابلل شوی و او د ناروې د افغانستان لپاره د ناروې کمېټې ترڅنګ د افغانستان د چاپیریال ساتنې د ادارې او همدا ډول په ناروې کې CMI چې یوه خپلواکه څېړنیزه اداره ده د دوی په همکارۍ باندې ترسره شو. So this is actually the first time that government officials, universities, both public and private, UN agencies, the diplomatic community, multi and bilateral donors, national and international NGOs, and grassroots level society in Afghanistan joined a parallel session face-to-face and online with a broad range of their counterparts in the West since the change of government in August 2021. له تغییر وروسته د خپل ډول لومړنی کنفرانس دی چې په عین وخت کې د افغانستان د لریو اطرافو خلکو او همدا ډول په ناروې کې بیلابیلو کسانو او بسپنه ورکوونکو ډونرانو د پوهنتونونو استادانو او همدا ډول د مدني ټولنو استازو او بزګرانو ترمنځ
مخامخ ناستې ته زمینه مساعده شوه ترڅو د اقلیم د بدلون په اړه خبرې وشي او د دې ترڅنګ د مخامخ ناستې ترڅنګ دې ته هم زمینه مساعده شوه چې د دغې برخې له څېړونکو سره په لیکه یا په آنلاین بڼه هم خپل نظر تبادله شي او دوی خپلې څېړنې له ګډونوالو سره شریکې کړي. 5 Afghan ministries and 2 technical agencies, both NEPA and UNDMA, participated, which shows the strong commitment of the Afghan government, but also the need for collective action. 15 سکتوري وزارتونو او د دې ترڅنګ 2 ډیرو تخنیکي ادارو چې د افغانستان د چاپیریال ساتنې اداره وه همدا ډول د طبیعي حوادثو پر ضد د مبارزې ادارې په دې کانفرانس په دې ملي بحث کې برخه اخیستې وه. دا د افغانستان د حکومت ژمنتیا ښیي چې د اقلیم د بدلون په برخه کې مبارزې ته لري. It started on Sunday with a public dialogue with female and male farmers, climate activists and elders from throughout Afghanistan. دا د یکشنبې په ورځ د یو داسې بحث له لورې پیل شو چې د افغانستان له لرې اطرافو څخه ښځینه او همدا ډول نارینه بزګران او د ټولنې خلک راغلي وو ترڅو د اقلیم د بدلون په اړه بحث وکړي. It was important that there were 50% females and 50% male to ensure that we also have the women's perspective when it comes to climate change. دا ډیره زیاته مهمه ده چې موږ د نارینهو ترڅنګ 50 سلنه مساوي ډول د ښځینه کسانو غږ هم ولرو چې دوی هم د دې ټولنې اوسیدونکي دي او د اقلیم له بدلون څخه یو ډول متاثره کیږي. Together, they documented climate change impact in rural communities. They provided grassroots perspectives on what actions needs to be taken. دوی ټولو په ګډه هم نارینه او هم ښځینه یو ځای شول ترڅو وکړی شي چې د اقلیم د تغییراتو په اړه د افغانستان په کلیو کې چې کوم خلک متاثره شوي دي د هغې په اړه اسناد، ارقام او ثبوتونه راټول کړي. And they discussed who are responsible to ensure effective mitigation measures. او دوی په دې اړه بحث وکړ چې څوک د دې مسؤلیت لري ترڅو هغه چارې او اقدامات ترسره کړي ترڅو د اقلیم د بدلون په مخنیوي کې د مخنیوي په برخه کې د مبارزې په برخه کې مؤثر تمام شي او د اقلیم اغیزې راکمې کړي. They agreed that not only one single entity can act alone, but that both individual and collective action is required both inside and outside of Afghanistan. بالاخره کلگی به این نتیجه رسید که تنها یک نهاد نیست که باید مبارزه علیه اقلیم تغییر بکنه، بلکه این وظیفه کلگی ما شما است، هم باید داخل افغانستان و هم بیرون از کشور باید مبارزه بکنیم. This also means that it is not enough to have policies and regulations in place, but we need to act individually and collectively. این بحث صرف اینمی نیست که حکومت افغانستان پالیسی و پلانا و استراتژی درباره اقلیم تغییر جور کنه. مهم اینمی است که ما به حیث انفرادی و اجتماعی درباره اقلیم بسیار مسئولانه مبارزه بکنیم و سهم خود را در این بخش مهم ادا بکنیم. The second day was a day of research. دویمه ورځ د څېړنو او تحقیقاتو ورځ وه. They explained that Afghanistan is only responsible for 0.06% of greenhouse gas emissions, while at the same time, Afghanistan is the ranked sixth among countries most vulnerable to climate change and fourth in overall disaster risk in 2023. د څېړنو موندنو دا ښودله چې افغانستان 0.06% برخه د ګلخانه‌ایي غازونو په خپرېدا کې لري، خو
شپږم ډیر متضرر شوی هیواد دی چې د اقلیم له بدلون څخه زیان لیدلی او د دې ترڅنګ څلورم هغه هیواد دی چې د طبیعي ناورینونو څخه د زیانمن شوي هیوادونو په قطار کې ځای لري. This means that climate change in many ways is an imported phenomenon in Afghanistan. دا د دې څرګنده ښودنه کوي چې د اقلیم بدلون او تغیرات یې افغانستان ته له نورې نړۍ څخه راوارد شوي دي. In other words, we in the West have contributed to the rise in temperatures and you are suffering the consequences. دا په بله کلمه دا ده چې لویدیځو هیوادونو هوا ګرمه کړې ده او تاسو یې چې د دې قرباني ورکوئ. This means that climate change knows no borders. دا د دې څرګندونه کوي چې د اقلیم بدلون سرحدونه نه پیژني. So neither must the actions against climate change. نو تر ټولو مهم وخت دی چې موږ ټول په ګډه د اقلیم د بدلون په برخه کې ګامونه اوچت کړو. It requires global action. دا نړیوال او ټولګړیزه نړیوالو ګامونو ته ضرورت لري چې موږ په ګډه د اقلیم مخنیوی وکړو. It is therefore necessary to depoliticize key development issues such as climate change. دا ډیره زیاته مهمه ده د نړیوالو لپاره هم چې د اقلیم د بدلون او ځینو نورو پرمختیایي چارې چې دي هغه باید سیاسي نه کړي او هغه باید سیاسي ونه بولي. So that means when we're talking about collective action that Afghan ministries, universities, industry and the Afghan people must act. کله چې موږ د ټولګډیزو یا د ټولو چارو په اړه خبرې کوو نو باید افغانستان حکومت، نړیواله ټولنه، پوهنتونونه او همدا ډول کورنۍ او ټولنې باید په ګډه د اقلیم د بدلون د مخنیوي په برخه کې ګام پورته کړي. But we in the international community must support Afghanistan in their efforts. او دا زمونږ د نړیوالې ټولنې مسؤلیت دی او د نړیوال چې موږ د افغانستان حکومت هره برخه کې د اقلیم د بدلون په برخه کې حمایه او له هغې ملاتړ وکړو. Donors, UN agencies and international NGOs. په ځانګړي ډول ملګري ملتونه، بسپنه ورکوونکي ډونران په افغانستان کې او نورې انټرنیشنل انجوګانې چې په دې برخه کې کار کوي. So during this second day, researchers from universities in Afghanistan and Europe presented groundbreaking research on issues related to increased vulnerability to national disasters. په دویمه ورځ ډیرو پرمختللو ریسرچرانو او څیړونکو د افغانستان طبیعي زیانمنتبه او همدا ډول د اوبو د ځمکې اوبو د ژورتیا د کمیدو په برخه کې خپلې پایلې او د تحقیق موندنې له ګډونوالو سره شریکې کړئ. Serious depletion of groundwater levels throughout the country. چې په هغې کې د اوبو د سطحې د ژورتیا یا کمیده مهمه موندنه وه. Loss of arable land through natural disasters. د طبیعي آفتونو په پایله کې د کرنیزې ځمکې د لاسه ورکېدل او هغه ویجاړېدل. And changing weather patterns. او د هوا د څپو بدلون. All of this is impacting the Afghan agricultural sector. دا ټول په ګډه د افغانستان د کرنیز سکتور د زیانمن کېدا لاملونه دي. And therefore also the income opportunities of some 80% of the Afghan population who depends on agriculture for survival. په داسې حالت کې چې 80 سلنه افغانان په کرنیز سکتور باندې متکی دي او د خپل ورځنی ژوند اړتیاوې پرې پوره کوي او اقلیمي بدلون هغه تر ټولو سخت ځپلی دی. On the third day, all relevant government ministries, universities, UN agencies, the Islamic Development Bank, bilateral donors, diplomatic community, and national and international partners reiterated their commitment to collectively battle climate change. د ملي کانفرنس په دریمه ورځ باندې د افغانستان د حکومت اړونده وزارتونو، پوهنتونونو، د ملګرو ملتونو ادارو، د اسلامي پراختیا بانک
او دوه اړخیزو ډونرانو همدا ډول نړیوالو او ملي بسپنه ورکوونکو یا ډونرانو خپله ژمنه یو ځل بیا تازه کړه چې موږ به د اقلیمي بدلون سره په افغانستان کې په ګډه مبارزه کوو. The same commitment was echoed by those gathered in Oslo and those who joined online from countries throughout the world. او همدا ژمنه هم په د هغو کسانو لخوا چې په آنلاین بڼه یې په اوسلو کې کنفرانس جوین کړی و پکې ګډون کړی و هغوی هم تازه کړه چې موږ به په ګډه د اقلیم له بدلون سره مبارزه کوو. But the purpose of this dialogue was not only to gather and to talk, it was also to agree on actions forward. د دې کنفرانس موخه یوازې دا نه وه چې موږ ټول راټول شو او بحث وکړو، بلکې دا و چې موږ څنګه کولی شو د دې بحث پایلې په عملي ډول په افغانستان کې تطبیق کړو. So out of these 3 days, there was a commitment by the government ministries and their national international partners to engage with children, with youth, women and men in rural and urban communities throughout Afghanistan. د این 3 روز اخیر حکومت افغانستان و وزارتخانه مرتبط تعهد سپرد که ما میتوانیم که برای آگاهی عامه د مناطق روستایی و شهری برای کودکان و جوانان کار بکنیم که با بتوانیم آگاهی عامه او را بلند بسازیم. Jointly to raise awareness on the impact of climate change. چې دا به دې ته لاره هواره کړي چې موږ په ګډه وکړی شو د اقلیمي بدلون عامه پوهاوی په ټولنو کې زیات کړو. Jointly develop and implement policies on environmental protection. موږ به په ګډه د اقلیم له بدلون سره د مبارزې په برخ کې پالیسۍ کړنلارې او طرزالعملونه جوړ کړو. And agree on individual and collective actions. او موږ په دې ژمنه وکړه چې موږ به په انفرادي او ځاني ډول او په ټولیزه ډول د اقلیم د بدلون په برخه کې اقدامات کوو. All government ministries committed their full support for the national and international organizations working to combat climate change and reduce the impact of climate change in Afghanistan. د افغانستان د حکومت او ټولو اړونده وزارتونو خپله ژمنه وښوده چې دوی به له هغو ادارو سره چې د اقلیم د بدلون په برخه کې په افغانستان کې کار کوي دوی به په بشپړ ډول هغوی ته هر ډول همکاري چې د دوی په وس کې وي ورسره کوي به. It was agreed to mobilize farmers to implement climate-smart agriculture, to reduce water consumption, at the same time as yields needs to be increased to feed a growing population. په عین وخت کې د کنفرانس ټول ګډونوال دې نتیجې ته ورسېدل چې موږ باید داسې کرنیزه کرنه دود کو چې هغه د اقلیم له بدلون سره تطابق او سمون ولري ترڅو وکړای شي موږ په عین وخت کې ډیر تولیدات ډیر محصولات زراعتي محصولات تولید کو چې وکړای شي هغه کسان چې د افغانستان نفوس په ډیریدو دی د دوی اړتیاوې پوره کړای شي. It was agreed to increase investments in renewable energies. او په دې توافق وشو ژمنه وشوه چې موږ به په بیا نوي کیدونکي یا په رینیوبل انرژي باندې پانګونه کوو. It was agreed to expand cooperation on research between Afghan universities and universities outside the country. په دې توافق وشو چې موږ به په افغانستان کې دننه او له افغانستان څخه بهر خپلو څیړنیزو هڅو ته ادامه او لا به ډیرو. This to ensure knowledge-based action to climate change mitigation. ترڅو موږ داسې په عامه پوهه باندې ولاړو پر پوهه باندې ولاړو چارو او کارونو ته لار هواره کړو ترڅو وکړای شي د اقلیم د تغییر زیانونه راکم کړي. The first research report will be presented in June jointly by the Norwegian Afghanistan Committee, the Ministry of Agriculture, Irrigation and Livestock and Ghazni University. د دې تحقیقاتو له ډلې لومړنی تحقیق او څیړنه به چې په ګډه باندې ترسره شوې په جون میاشت کې په راروانه جون میاشت کې د افغانستان لپاره د ناروې کمېټې
او همدا ډول د کرنې او مالدارۍ وزارت او د غزني پوهنتون لخوا په ګډه خپره شي. It was agreed to continue and to expand the Afghan international dialogue on climate change. او په دې باندې توافق وشو چې موږ همداسې ملي افغاني بحثونو ته ادامه ورکو د تغییر اقلیم په اړه. And it was agreed to work towards a broad participation of Afghan government agencies and civil society at COP29 in Baku, Azerbaijan in November 2023, as well as in other international fora where issues related to climate change are discussed. او په دې باندې ژمنه وشوه چې موږ ټول په ګډه د افغانستان د حکومت او نورو مدني ټولنو چې د تغییر اقلیم په برخه کار کوي په ګډه هڅې وکړو ترڅو د افغانستان حکومت او استازي په 2024 د نومبر په میاشت کې چې د کوپ 90 آذربایجان په بکو ښار کې د اقلیم د بدلون سیمینار ترسره کیږي په هغوی کې دوی خپل استازی ولري ترڅو د افغانستان استازیتوب وکړي. Thank you. ډیره زیاته مننه. Thanks from Mr. Waterdal. اوس د خبریالانو پوښتنې واخلو. لومړی پوښتنه طلوع نیوز. Thank you. My question is from Mr. Taria. As you mentioned, Afghanistan is the fourth country affected by climate change and the international level. What is the Norway and other international communities' confidence to the people of Afghanistan to fight against this challenge and help them in this case? Thank you. So one of the things that has to be done is to ensure that Afghanistan is present when these issues are discussed internationally. That is currently not the situation. تر ټولو مهمه دا ده از هر چی مهمتر اینمی است که افغانستان باید در او پلتفرما که این مسائل بحث میشه در او باید اشتراک بکنه و در مورد اینمی مسائل باید بحث بکنه و تصمیم بگیره که در عین وقت که در حالی که ما حضور داریم متاسفانه این کار نمیشه. It also means that we need to invest in the agricultural sector to make sure that there is more climate smart agriculture. و در عین حال ما باید سرمایه گذاری در بخش زراعت بکنیم. زراعت این رقم زراعت باید ترویج بکنیم که سازگار به تغییر اقلیم باشه. We need to have what we call protective agro-based infrastructure, meaning we need to reduce the damage that is caused every year by flash floods and by landslides, by avalanches. و در عین حال ما باید با پروژه های زیربنایی سرمایه گذاری بکنیم که جلوی برفکوچا و زمین لرزه زمین و اینمی تو دیگه آفات طبیعی جلو بگیره و خطرات او را کم بکنه. We need to, the international community that is, need to invest more in productive infrastructure. That means irrigation canals and access to water, meaning that the farmers will have increased yields on the land that today is rain-fed. من نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د ښې کرنیزې چې ډیر زیات تولید ولري په هغې کرنه باندې باید پانګونه وکړو. لکه موږ کولی شو چې په کرنیزو کانالونو باندې چې هغه کرنیزې ځمکې خړوب کړي او همدا ډول نوره زیربنا باندې چې وکړی شي د طبیعي آفتونو مخنیوی وکړي او د هغې خطرات راکم کړي پانګونه وکړو. And it also means that climate change needs to be infused into the school curricula so that children and youth learn how they can, differently from my generation, act more responsibly. او مهمه مسله دا ده چې د اقلیم د بدلون په اړه باید په تعلیمي نصاب کې موږ تاسو یو مضمون ولرو ترڅو ماشومان د افغانستان
چې زما په عمر کې نه دي او د هغې مسایلو سره به چې زه ورسره پېښ شوی ممکن نه پېښ شي، د دوی ستونزې به په راتلونکي کې بېلې وي، د هغې په اړه پوه شي او په مسؤلیتانه ډول خپل مسؤلیت د اقلیم د تغییر په برخه کې ادا کړي. ډېره زیات مننه. تشکر. تشکر. سوال بعدی تلویزیون تمدن. تشکر. من بهنوش هستم، خبرنگار تلویزیون تمدن. اما قسم که شما یادآور شدین معین صاحب 32 پروژه‌ای که در بخش تغییرات اقلیمی بود 3 سال است که به تعلیق آمده، کارش به تعلیق است. اگر سازمان ملل و نهادهای بین المللی دوباره کاری پروژه ها را از سر نگیره و کمک نکنه در بخش مبارزه با تغییرات اقلیمی با اداره شما، عمق فاجعه چقدر خواهد شد؟ و در سالهای گذشته ما شاهد بودیم که از برخی نقاط افغانستان به دلیل خشکسالی که ناشی از تغییرات اقلیمی است خیلی ها کوچ کردن به مناطق دیگه. این چقدر میتونه برای افغانستان پیامدش ناگوارتر شود و عمق فاجعه بیشتر شود؟ این رابطه اگر بگوید. تشکر. مننه. پوښتنې څخه دي. د افغانستان نظام یا ولس در ډېر حده پورې خپله کوښښ پر خپل مټو باندې ودرېږي. دا چې دوی 22 پروژې د افغانستان په تعلیق کې اچولي، تاسو ته معلومه ده د نیشنل اند انټرنیشنل ټولو مؤسساتو کوم پیسې چې راځي دا به نظام ته نه ورکول کېږي، دا پر عام ولس باندې هغوی د عام ولس په سیمو کې استعمالیږي. کوم پروژې چې دوی په تعلیق کې اچولي دي موږ خو د دوی څخه غوښتنه د عام ولس لپاره کوو او د اقلیم د ګلخاني ګازونو د کمښت لپاره کوو. خو الحمدلله نظام دې ته ډېر ښه متحد دی. دا اوس تقریبا پر 114 کوچني واټرشیډ بندونو باندې کار روان دی. تر ډېره حده پورې تاسو د دې شاهدان یاست، تکمیل سوي دي، اوبه را کنټرول سوي دي او په زراعت کې در پخوا ډېر زیات کار سوی دی. نو نظام خپله دې ته ښه متحد دی. یعنې نه د افغانستان اسلامي امارت دې ته ګوري که چیرې نړیوالو مؤسساتو په افغانستان کې کار نه وکړي او دوی به همداسې بې غمه ناست دي. تر ډېر حده پورې الحمدلله کار سوی. که پروژې دوی طرفه خلاص وي ښه د عام ولس ته بیا ګټه ورسېږي، که نه نظام خپل کار روان کړی دی، په ډېرو برخو کې زیات کار سوی دی او راتلونکي هم پروژې دپاره ډېرې لري. تشکر. تلویزیون شمشاد. سلامونه، وخت مو بخیر. زابد مومند یم، شمشاد تلویزیون خبریال. ډاکټر صاحب، پوښتنه مې دا ده چې په تېر یو کال کې د اقلیمي بدلونونو له امله د زیانمنو شوو افغانانو شمېر څومره او څومره تلفات مو درلودل؟ او بله دویمه پوښتنه دا ده چې اوس مهال څومره پروژې د اقلیمي بدلون د اغېزو په برخه کې لرئ او مالي ملاتړ کوونکي څوک دي؟ ډېره زیاته مننه. مننه د پوښتنې څخه دی. په دې موضوع کې به زموږ د تغیر اقلیم رئیس هم انشاءالله معلومات درکړي. دا اوس تېر وخت کې موږ ډېر زیات تلفاتو شاهدان یو. تقریبا دغه 2 یا دغه تېر سیلابونو کې مو غالبا تقریبا تر 19,000 کورونو پورې د 19,000 جریبه مځکه زراعتي مو تقریبا تخریب شوې ده او داسې تقریبا تر 2,000 شاوخوا کې کورونه په جزئي او کلي ډول باندې تخریب شوي دي او تقریبا پلسګونو شمېر هېوادوال مو شهیدان شوي او زخمیان شوي دي. دا یو آفتي سیلابونه وه. نو د دې لپاره تر ډېره حده پورې لکه مخکې ما تاسو ته اشاره وکړه موږ باید اول واره خپلې اوبه مدیریت کړو. کله چې مو اوبه مدیریت کړې تر ډېره حده پورې موږ د سیلابونو د خساراتو څخه بچاوېدلی سو. نور هم که په دې موضوع باندې نور معلومات و زموږ د تغیر اقلیم رئیس روح الله امین درته جواب. بسم الله الرحمن الرحیم. به اجازه جناب رئیس صاحب مرکز رسانه‌های حکومت، نوین صاحب، آقای واتردال و همکارا، ما قبل از اینکه به سوالتان بریم بسیار کوتاه چند موردی را که آقای واتردال به او اشاره نکردند در قسمت نتایج گفتمان تغییر اقلیم که 3 روزی برگزار شد. یکی از نتایج گفتمان تغییر اقلیم این بود که با ارائه نتایج تحقیقاتی که در بخش‌های مختلف از طرف محققینی که در کابل از طرف استادای پانتون ارائه شد و محققینی که یا کارشناسایی که از اسلوی ناروې در بخش‌های مختلف نتایج تحقیقات خود ارائه کردن، یک پیام ما برای جامعه جهانی ای بود که
افغانستان عملا از پیامدهای تغییر اقلیم آسیب پذیر هست. یعنی پیام ما مستقیمی بود که از بعد تحقیقات علمی که نتایجش در این 3 روز برنامه ارائه شد، یک پیام واضح مایی بود که افغانستان عملا از پیامدهای تغییر اقلیم آسیب پذیر هست. و موضوع دوم که اداره ملی حفاظت محیط زیست در نظر دارد تا از نتایج تحقیقاتی که از طرف کابل و اسلو ناروې همونطور گفتم در بخش‌های مختلف ارائه شد، در نظر دارد که 3 اسناد ملی خود را که او به نام سند مشارکت ملی تحت توافقنامه پاریس، استراتژی و پلان عمل تغییر اقلیم و پلان ملی سازگاری هست، نتایج تحقیقات را در این اسناد ملی ما در نظر داریم که بگنجانیم. و موضوع سوم بحث تعهد یا اگریمنت به این شد که یعنی دونرها و سفارتخانه ها و سایر جوانب ذی دخل در این نشست تعهد به این کردند که همکاری های منطقوی و بین المللی بدون در نظر داشت ملاحظات سیاسی با افغانستان در قسمت حمایت های مالی و تکنیکی صورت بگیرد. و موضوع بعدی که تعهد به این شد و در این بسیار زیاد تاکید به این شد که هیئت افغانستان در نشست‌های منطقوی و بین المللی از جمله کنفرانس اعضا 29مین کنفرانس تغییر اقلیم در شهر باکوی آذربایجان در اخیر ماه امسال برگزار خواهد شد، تاکید به این شد که هیئت افغانستان باید در این نشست اشتراک کنه، آسیب پذیری افغانستان انعکاس بده، نیازمندی های افغانستان در قسمت سازگاری و کاهش انتشار به سهم جامعه جهانی برسانه. یعنی چندین مورد مهم بود که از جمله نتایج گفتمان تغییر اقلیم این 3 روزه چی شد. در قسمت سوالتان اداره ملی حفاظت محیط زیست، همونطور که جناب معین صاحب به او اشاره کردن، امارت اسلامی افغانستان برنامه‌های کلانی را روی دست داشته و داره در قسمت از اینکه با اثرات تغییر اقلیم مبارزه صورت بگیرد. از جمله بحث 420 چکدمی که در سرتاسر افغانستان این کارش عملا آغاز شد، بحث طرح‌های بزرگ کلان دیگه هم وجود داره. اما اداره ملی حفاظت محیط زیست طبق مسئولیت‌های کاریخش به عنوان تسهیل کننده منابع مالی تغییر اقلیم برای افغانستان از تسهیلات جهانی محیط زیست یا جف در سال 2022 تعهد مالی 30 میلیون دلار منظوریش گرفت که در این راستا اداره ملی حفاظت محیط زیست 20 میلیون دلار تعهد شده صندوق تسهیلات جهانی محیط زیست با همکاری وزارت انرژی و آب روی یک طرح ما کار کردیم که طرح تحت عنوان طرح منابع آب و آبریزهای سازگار با تغییر اقلیم هست که در ولایت‌های پکتیکا، لوگر، وردک، خوست و زابل قرار است این طرح با وجودی که طرح جور شده و این طرح را از طریق فوکال پوینت از طریق اداره محیط زیست به سکرتریات صندوق تسهیلات جهانی محیط زیستی روان شده. قرار است که این دمی ماه جون امسال که در شورای جفی مورد بحث قرار بگیره و این تصویب شود که یکی از دستاوردهای عمده خواهد بود که در قسمت مدیریت یا و تولید انرژی ما از استفاده خواهد کردیم. به می شکل برای 10 میلیون دلار دیگه که از تسهیلات جهانی محیط زیست ما تعهد مالی گرفتیم در قسمت موضوع زراعت است، بحث تنوع حیات است که هم با همکاری وزارت زراعت با سازمان خوراک زراعت ملل متحد این طرح ما آماده شده. به می شکل ما با صندوق نوعی که نو ایجاد شده تحت صندوق تنوع حیات که در 29مین کنفرانس تغییر اقلیم در دبی این صندوق ایجاد شد، این هم تعهد مالی بر افغانستان داده شده در حدود 1.6 میلیون یعنی 11,60,000 دلار در بود تنوع حیات. برای از این هم اداره محیط زیست با همکاری سایر ادارات طرح را آماده کرد و به سکرتریات تسهیلات جهانی محیط زیست ما ارسال کردیم. امیدوار هستیم که در شورای عالی جف که قرار است در ماه جون امسال این برگزار شود این طرح‌های ما تصویب شود، این طرح‌های ما تایید شود تا بتوانیم در بخش‌های مختلف پروژه را تطبیق کنیم. به این شکل 2 پروژه دیگه ما هم به روش مستقیم از پروژه‌های تعلیق شده ما عملاً در 8 ولایت کشور در قسمت جنگل‌ها در قسمت علفچر عملاً به روش مستقیم با امانگی اداره ملی حفاظت محیط زیست توسط سازمان خوراک و زراعت ملل متحد در حال تطبیق است. تشکر. در آخر یک بار دیگر از جناب معین صاحب
آقای واتردال و رؤسای محترم سپاسگزاری میکنیم. کنفرانس ما در اینجا به پایان رسید. وقت همه خوش.